سپی او خر. دوستانو، دا کیسه دا یو خره او سپی دی. په یو کلي کې یو کس و، د هغه نوم حیدر و. هغه سره یو سپی و او یو خر و. سپی به د کور پرا کوله او خره به پیټه کولو، خو حیدر د خره خیال ستلو او د سپی خیال یې نه ستلو. خره، ستا خو مزې دي مزې، ورځ کې یو پیټه یوسي او بیا درته ښه خوراک درکي. زما خو قسمت کې هیڅ نشته، برباد شومه. څه مالک تا ته خوراک نه درکوي نو دې کې زما څه قصور دی؟ زما خو تا باندې ډېر زړه ضرورېږي. نه، زه خو ورته څلورویشت ګینټې پیرهداري هم کومه، خو بیا هم زما خیال نه ساتي. اخر ما ورسره بد څه کړي دي؟ سپی بد خو دې نه دي کړي، خو چې تا ته مالک خوراک نه درکوي نو تا کې به ضرور څه کمای وي. بیا یو ځل سپی لاره باندې روان وي، نو مخې کې ورته دوه کسان راشي، جونیور او خان. خان صاحب، زه هغه ټیکهدار سره یو کال نه کار کوم، خو هغه ماته پیسې نه راکوي. اخر زه څه وکړم چې هغه ماته پیسې راکړي؟ ته داسې کار وکړه، هغه ټیکهدار ته ورځه، خو کار ورسره مه کوه. کوم مزدوران چې ورسره دي هغه هم کار نه خطه کوه. داسې به ټولو مزدورانو ته هم پیسې ورکړي، تا ته هم. ستا خبرې مطلب دا دی، که زه ټول کارونه نه خطه کوم نو هغه به ما وباسي؟ اها، که تا وباسي نو بهر پیسو دې نه شي وباسي، ځکه چې دا د قانون خلاف دی. اول به تا ته پیسې درکوي. د دوی ولا خبرې سپی ټولې واورېدې. بیا سپی وایي، اره واه، که زه دغو دواړو نه مدد وغواړم نو شاید چې زما ملک زما خیال بیا وساتي. سپی هغه زاینه خان او جونیور ته ورشي. ای هلکانو، زه تاسو نه یو مدد غواړم، تاسو ما سره مرسته کوئ؟ ولې سپی، چا ځورولی؟ ته موږ ته کس ښیه چې موږ یې درته پوه کړو؟ زما ملک نه دی، هغه د خره خیال ساتي خو زما خیال نه ساتي. زه ورته څلورویشت ګینټې پیرهداري هم کوم، هغه باوجود زما بېزتي کوي. نو موږ دواړه ستا ملک ته څنګه سبق ورکړو چې هغه ستا خیال وساتي؟ تاسو د هغه کور ته راشئ او سامان غلا کړئ. کله چې بیا ما نه تپوس وکړي نو زه به ورته ووایم که زما خیال ساتي ټیک دی، که نه دې کور نه به روزانه غلی غلی کېږي. ښه، ته پریشانه مه کېږه، موږ نن درځو، ستا مدد کوو، ټیک دی؟ بیا چې کلام مخام ټایم شي نو مالک آرام کوي، خان او جونیور راشي، دوی څنګه غلا کوي. نو خری وګوري، اره سپی سپی، کور ته غلا راغلو، غلا مالک خبر که، ورنه ټول کور به لوټ کړي. زه د هغه ډیپټي نه کوم، هغه زما خیال نه ساتي او زه د هغه خیال نه ساتم، کار برابر. سپی، زه درته سوال کوم، سوال خیر دی؟ مالک خبر که، ورنه مالک خو به خالي پری شي. ما که خالي شي، چې دومره فکر درسره وي نو په خپله یې خبر که. زما دې کې کار نشته، ما خپله ډیپټي پرېږدولې ده. که ته هغه نه خبروي نو زه ښه خبروای شم. د خره هکسره خان او جونیور لاړ شي او ملک اوچت شي، ځان سره ډنډه راواخلي او خره ته ډنډه سره وهل ورکوي. بیا چې ملک نازي نو سپی وایي، خره څه حالاتې، څنګه بدن بدن دې ټیک دی که خوږیږي؟ وای وای، څه یایما، زما اړوکې خوږیږي. ما اخر هغه سره بد څه کړي، ما خو هغه خبر کړلو. تا ته ما اول وویل داسې کار مه کوه، خو تا نه منله. څوک چې پردی ډیپټي کوي نو دا خو به حال وي. بس دوستانو، دغه ویډیو دغه پورې وه. که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک کړئ او چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ. بل ویډیو راتلو پورې د لوی الله په امان.